کوم احمد زای صاحب واقعا وخت رسیدره دی چې حکومت دی ورځمن لمخه هغه بدلون چې خبرې کیږي احتمالات لري کیږي د اقل دوه مورد خو د سیمه ایز ارګانونو برخه او د ملي امنیت برخه تقریبا واقعت ته نږدې شول ول نور موارد کې مرکی چې مهم چارواکي بل دن دولر یا ایس ایف او وی کی یعنی وخت رسیدنه چې باید اوس به تغیرات او بدلون راشي اول تاسو ته د میز ملګرو ته تاسو لیدونکو ته په سلام وړاندې کولو سره مشکل یو بل چیرې هم ده مشکل په دې باندې ده چې له سره یې شروع کوم که دوه دقیقې اجازه راکړئ زه به یې تفصیل کوم هم د نننه هم له باندې نه ټیم ډېر بې ځایه جوړ سو له اول نه ټیم په تقسیم جوړ سو بله مسله بل شاته د هر دروازو تر شا هم او یو څه اندازه د ډاکټر صاحب عبدالله تر اندازه پورې شاوخوا هم داسې خلک ننوتل چې اقتصادي منافع سره تړلي وو زه به راسم په دا استعفا باندې ځکه مې وخت غوښته پوپل رحیمي شهیر دوی یو شراکت درلود اقتصادي او هغې دپاره ډېر نږدې روابط هم درلودل هغې کې دوی ډېر کوشش وکړ دا اقتصادي منافع تغییر وکړل یو به یې ګټه کوله یو به یې نه کوو د چینه او دا د رشوت منافع دي یا د فساد منافع دي ډېر دقیق کړئ دوه نفره د دوی ډېر استادان دي پوپل او رحیمي دوی خپل چوکۍ نه ډېرتر وخت استفاده نه کوي دوی خپل انجیوګانو ته خپلو بزنسو ته اغا ران مید پیسو کی دیکھ دی دوی تکرونه این علقه دا اتمر علقه کی دا نایم پا شرکت بنده پا نورو بنده دل تا دا سادات نادیری و دا دی و دا یو گروپ را غی او دوی دیر نور خلق هم دنه نکرل اتا چه شخصی کم بلکل چه رئیس جمهور که واری چه پاکی کی زکر چه وسی شروع ریده رئیس جمهور خپل پاک سرائی دا مارم گپراو دا دا فارسیوانانو په حساب باندې په افغاني جامعه کې بلد سړی هم نه ده په فساد او دې باندې یعنې ننوتلې څه رحیمي صاحب لاړ د رئیس جمهور یو تره زوی چې دا یو سناتور هم چې نوم یې نه کړم خو هډیکې بل څوک ورته چې د وراره په نامه تېر کړ اجمل غني یې پیدا کړ چې راستي دای شریکي له برهان یوسفي سره چې اوس معاون ده چې هغه خپل فسادونه نور په دې باندې وکړي دلته وافی غونډه یو آشپز چې مخکې د چین او امریکې نه راځي چې د نوروز خان هغه د مشهور دلاک د لوګر لمسی ده اوس هغه هم په خپلوان د رئیس جمهور باندې افی پیدا سو استفاده به کیږي اجازه راکړئ د چین دا مهمه ده ځکه چې جامعه ته ګوره وخت چې زه په خپل کورنۍ باندې بایم دا ګوره دا د ملک مسله ده دا نشي کیدلی چې سړی تیر کړي لاړې ما یو بل پنځه اتیا کلن تره دی چې په جومات د کالیفورنیا کې وهابي شوی هغه یې راوړ په چشي باندې د جومات پیسې چې عوض د دی چې عجو اوقاف ته ورسېږي هغه یې را په ګرو تقسیم وي دوه موټره د زه د مرمي و دا دی چې در حالې چې رئیس جمهور به هېڅ څوک خبرییم نه رازی اما قوم کې ما ټول عمر مش کړی ورور قریب مم کړی دلته سالی سے ودا والله کې مې صادر اور کړی ل قوم نه په حتی صادر لگا بلایانو په فقار نشي صادر اور کړی ما ل قوم هم پیسې ټولي دا رقم خو نشي کې تلای ورور ګورې شاوخوا د رئیس جمهور رئیس جمهور تون سړی ده زه بی سړی ده مرم زه پاک ویم اوس هم چې واوري دا ټیپونه خو بیا د ورور په حساب عکس دې لري چې راسي څه کور کې مرم د رئیس جمهور په حساب ماته هم مسؤول ده ګورې چې یو سړی چې اډو کې بل څوک ورته چې یو هغه د وراره په نامه سنا پاڅېږي کنځلې کې خو د یعنې اما زوی ورور اما زمن باندې یا ما باندې که داسې دا کوم دی ملکي ما کلونه کلونه همدې رئیس جمهور ته همدې دغه کوم همدغه عامر د مالی و د مشهور ډم لمسی پنځه یا پنځه نیم میلیونه ډالره خو ما همدغه هلک لک ډالره په ورکړي ټول خرڅ یې شل کاله ما که ما پیسو ته تمه کړې وای کرده سبه به ما کریو رافعه که اما اقتصادی رافعه اما کتونه لپاکستان نه رابرانو دیتا معلوم دی ما دسی شیط نرست نده کرده چه سبا اما زوی دی ملک زایونه لری و دا نجی که دلی چه پا قمار بانده کوری مثالو نه دیر خراب دیده او زغا تغییرات هم چه رسید اریکا لری دی مسئله سرده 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 زیر آورم پاکه بانده پشرت یو دو نفره نوری دیزه پا رو نرگس نهان ده وزارت مالیه لویترین کمیشن کار نن پشی بانده برهان یوسف زی بل یو بل جدی راسی لامریکی نا دی آرائش لمیز نا
ځان معرفي کوي خورزده رئیس جمهور بسته ریاست خارجه پر راز کې مریم د سلیمان خیل مورنی نیکه ما د نیکه د مایره ورور تاسو نه هم کېدلی شي نه تعلیم نه بل نه بل. رئیس جمهور ته اوس په کار دي چې اول خود دوی خبری بندی کی هغه رپورټونه چې د دوی له لارې رسیږي دا یو ورې بل وڅېړي بل دغه ډلې چې روابط لري نادری صاحب باندې زه به یو دوه درې تاسو همدا اوس ستره محکمې ته راشئ راشد صاحب پاک سړی د مخکې سر په د دې د پلار څو دوسیې پراته دوی سره په لست کې د څو زره جنې په ځمکه د مزار پراته ده والی د پخوانی د چی عبادي په څه باندې د دوی غیر قانوني معدن ودرو یو مؤسسه د امنیتی سره شراکت دوی په دې نه لري چې چېکې ضبط دولتي استخباراتي قرارداد لري چې په هغې باندې خرڅ کړي تا څه رقم کېدلی شي چې دا راسې جز د وزیر د کاپي نه شي اسماعیلی به مو په دې خفه کېږي ځکه چې مره وخت چې رهبر دې خرڅوي کور دې خرڅوي دا خو د ملک مسایل دي ګورې دلته دا ده دا ورور ډاکټر اشرف غني ته منډه کوله ډېرې ښه هم کوله دی ډاکټر صاحب عبدالله ته کوه مرم دواړه دې شخصي نه کوو د ملک دپاره یې کوه یا کپل شوی وایم د دې چوکاټ ته ده چې ورور دروازه خلاصه کړه استخبارات د دې جامعه ډېر قوي جامعه ده که څوک په چا باندې یو اور د چیدري یو محکمه د دې اور ته ارکی دا ملک باید ټول سي موږ وایو منافع مو تامینېږي منافع مو په یو وزیر دو وزیر ولاکه تامین سي په یو والي و دا نه کېږي په ټیم باندې دغه والیان چې پوپل صاحب ولېږل د چینه دا د ننګرهار والي ځوان والي م ده ګوره که ننګرهار ښار باندې حمله وسوله ما 1500 نفره امنیتي وزارت دفاع دا باید دی وساتي نه دا چې دی جات وکړي یا غلط وایم په دغه حالت کې زه ارکان حرب نه لرم زه مجاهد قماندان نه لرم زه ورکوي دغسې دوه ځوانان په حیث معاون چې هغه اداري کار وکړي مرم په لحاظ نه خدای لکه څه خو اوسنجه وایسیعنې له پایله تاسې راضي نه پرېږي نه پایله داسې کابینه نه ده جوړ شوی چې له پایه ډاکټر صاحب عبدالله ملګری هم همدا ورته عزت هم کوم ده هغه ما عین رقابت شروع کړی یو څلورې روړي دي له امریکې او له لندنو دې نه چې والا که د تلویزیون کوم بخش کې کوم انټرټینمنټ یا ګډا لپاره په درد وخوري کوم بل شي لپاره خو ولاکه په درد وخوري د چې نو بیا دغه تغییرات هم خوشبینه نه یاسې چې اوسې اوازې دي خوشبین یم په دې ملک ته که نه وای خو سبا به نه د تغییراتو ته کوم شي نه وای ګورې دا ملک طلا ملک دی نه پېږم ولې د بوسو په بیه خرڅېږي هره ورځ ګورې خبره په دې باندې ده چې موږ نشو کولی چې بطاقت ده یو څه مشر د قندار غواړي یو څه ځوان د قندار غواړي د امازون غواړي د اروزګان ده یو څه د کنر غواړي یو څه د ننګرهار غواړي یو څه د دې غواړي دا خبرې باید ملي مطرح شي ګورې موږ تر اوسه شخصي کړې همدا پارلمان مو ګورې خو بیا همغه جینه هغه جینه چې غلا شروع شوه خو بیا هلته لاندې هم راغله ده که نه هغه د چینه یو نمونه د چی دا قانوني له درکه ته ماته یو ملک د دنیا را ښکاره که چې وزیر دی وکیل دی بل دا د استثنا ورته قایل سي چې ته هم دوکانداري کولی سي هم دولتي کار کولی سي ته خو دا یو ځای په دا استبدادي ملکونو کښې ماته دا شی را ښکاره که دا امکان نه لري موږ که پروسیجر باندې راځو ګورې رئیس جمهور احساساتي سړی ډېرو خلکو شکه ځان بچوي دا ځوانانو دا نه ما خپله یو څوک ورته حقیقت د څه شي په میز نه پرېږدي جمله د دوی هم درسته نه ده ولې په قار به سي چوکۍ به راړ سي ورور ته دا ملک دپاره ده چوکۍ نیولې یا تا دې دپاره خو په قار به سي وبدې باسي که ظرفیت لرې یو بل چېرې ځوان آیا د دې تحقیر د دې تاوین د ده او بل رئیس جمهور ته او ډاکټر صاحب عبدالله ته یو بل شی هم په کار ده د دغه خلکو نمونه به په تاریخ کې ورپسې ثبت نه شي د دواړو د دوی به ثبت سي که غلایي که کرزی صاحب ته وګوره هر رقم نورو خلکو هم غلا وکړله کرزی صاحب هم د چین دا مو یادي موږ ژوندي یعنی هر غول چې دي د کرزی په نوم پسې تړل کېږي یا بل چا پسې تړل کېږي بل یو اجازه راکړئ چې تاسو په ځوان باندې هم راوړم ای موږ د ځوانانه اتحادیې د میډیا نه شروع تر چی پورې فوکس په کنځلو ده فوکس په قومي باندې ده فوکس په کلي باندې ده دغه سړی ما د ننګرهار دی زه به یو مثال په زاخیلوال صاحب ورکوم
څوک نه پیدا په دې وزارت مالیه کې چې له داخلوال نه غټ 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 نشته. معنم د ننګرهار ځوان پاڅېږي چې څوک ورته څه وایي وایي چې الحصب دا مې وطندار ده. ورور دې څه کړي تا ننګرهار ته؟ کوم مکتب یې درته جوړ کړی؟ کوم کلینیک؟ یعنی مثال اشخاص هم ځکه چې نماینده یې نه و، موږ ویلې چې نماینده یې نشته نو تا به نماینده یې نه له محکمو نه له نیولې تر څه شو دی چې معنم یو ډله ورته جوړه سي، بیا هم ورته انعام ورکړ شي. ډېره مننه احمد صاحب.